سلامونه نیکی خلی احترامات ملګرو بلال یم څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې پرون زمونږ د جی واي صوبه خیبر پختونخوا سوشل ورکر کنونشن او په هغه کې چې د قائد جمعیت مکمل خطاب خو درته نشم وړاندې کولی خو زیاتره بل ورځ مې په دې میډیا باندې کتل چې یو افغاني راغی ویلی چې څه شو مولانا فضل الرحمن مونږ سره په پاکستان کې زیاتی کیږي چې زمونږ د زیاتی غږ پورته کی زمونږ هم आवाज چوت کی نو هغه مولانا فضل الرحمن صاحب پرون چې کوم سوشل میډیا سوشل ورکر کنونشن چې دغه سوشل میډیا په تر باندې خبره د دنیا ګټ ګټ ته رسي د داسې خلکو چې دغه کې تش کوارډینیټران نستو د جمعیت العلماء اسلام سوشل اکټیویسټان نستو چې کوم د جمعیت العلماء اسلام او د مولانا فضل الرحمن صاحب خبر د دنیا کونی ته رسي نو په هغه پروګرام کې چې د مولانا فضل الرحمن صاحب د افغانستان د ماجرو د چې کوم دلته کې دي زموږ افغانیان رونه د هغه په حق کې چې کوم خبرې کړې دي نو راځي دا در سره زم یقینا چې د هغه سړی ګیله به بالکل د دې خبرو سره ختم شي ان شاء الله افغانستان से भी हालात आए रोज नजर आ रहा है कुछ तलखियां पैदा हो रही हैं बज़ाहिर तो कहा जा रहा है कि गैर कानूनी तौर पर जो मुल्क में रहते हैं वो बाहर चले जाएं वाह रही लेकिन गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में रहने वाले वो सिर्फ पश्तून तो नहीं है लेकिन हाथ डाला गया सिर्फ पश्तून पर जबरदस्त क्यों और फिर जायज और नाजायज का कोई फर्क नहीं उसको पकड़ो उसको पकड़ो उसको पकड़ो उसके कार्ड में जेब में कार्ड भी है उसको भी पकड़ो निकालो यहाँ से आप मुझे बताएं आप पठान लोग हैं बहैसियत पश्तून भी और बहैसियत मुसलमान भी हमारी रिवायात क्या हैं अगर एक महीना और एक साल भी आपका मेहमान आपके घर में रहे और आप उसकी खिदमत करते रहें और घर से निकाले तो एक लात मार कर घर से निकालो आप बताएं कि आपको एक साल की पूरी मेहमानदारी खत्म नहीं हो गई वेरी गुड वो कहीं दुनिया में ये कहेगा कि इसने मुझे एक साल घर में पाला था यही कहेगा मुझे इसने लात मार कर घर से निकाला मसला क्या पैदा हो गया एकदम से इसीलिए हमने कहा था कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान दो तरफा एक कमीशन कायम किया जाए जो बाहमी मसाइल को मुफाहमत के साथ तय करे زبردست ملګرو تاسو به مولانا فضل الرحمن صاحب اوریدلی وي چې هغه بالکل د افغانستان چې کوم مهاجرونه دي دلته کې دي هغه په لیګل طریقې سره چا سره کارډونه دي چا سره پاسپورت وي هغه راغلي وي د هغه په جیدادونو باندې کم خلک قبضه کوي او کم خلک هغه چې دینو په کم نظر باندې ګورو کم زیاتی ور سره کوي بالکل مولانا فضل الرحمن صاحب چې دینو عالمي ادارو ته انساني حقوق چې ورکول ولدي وي زه هغه تم درخواست کوم چې راشي په پاکستان کې د دې افغانانو په حق کې چې دی بالکل دا دی وګوري د دې انویسټیګیشن دوی چې د سره څنګه زیاتې کیږي نو جی او مولانا فضل الرحمن صاحب چې نن ته د خپل مهاجرونو د افغانانو ورونو چې دی دلته کې وکالت وکړ او دغه افغانان هم چې دینه بعد هم راځي مولانا فضل الرحمن صاحب په سوشل میډیا کنځلې کوي نو یقینا چې د هغه په حرامیتوب کې به بیا شک نه وي پاتې ځکه چې مولانا فضل الرحمن صاحب څومره پکلکه باندې په یو کم منظم پروګرام کې چې دی دغه خلکو وکالت وکړو دا غزینه دغه د پاره غږ پورته کملګرو که ویډیو مخه شوی نو مخکې در سره شیر کې او تاسو ورور بلال اجازه غواړم د الله فامان